ومصلية نحمد ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. الهيثم عن رجل عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قدمت وهي متمتعة وهي متمتعة چې شتل شي اوس خازر دا خج متمتع حج په درې قسمه ده. خج په درې قسمه دي. یو خج قران، حج قران که قران، یو سړی څه حج قران درې نه اوس ده خامخ. یو خج متمتع لکه اوس تو شینلو متمتع تو شینلو متمتع دی یلو متمتع، حالانکه دو متمتع ده. متمتع دویمې تا باندې شد ده. او دریم نمبر حج افراد، هغه شینلو افراد خو به فرد جمع رسیده. افراد خو سړی ته شي. وهي حائض فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم فرفضت عمرتها. عمره پرېږده به شو شولو پرېږده ولا بس عمره پرېږده نبی صلی الله علیه وسلم برسته هغه که نه به صحیح ده. خیز حالات کې به کله کله بودارې لږ ښه که نه کله صفایي څه وشي بیا دوباره اخته کېږي. قال أبو حنيفة عن حماد عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قدمت متمتعة وهي حائض وهي حائض فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم فرفضت عمرتها. قال أبو حنيفة عن حماد عن إبراهيم. أبو حنيفة ما يعرف أستيخ سري أبو حنيفة دا تذكيرات كن دا سجوري كن سري أبو حنيفة دا تخرفي تشكور تكفينا بس مطاريف تلك كنزنا. قال أبو حنيفة عن حماد عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قدمت متمتعة وهي حائض فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفضت عمرتها واستأنفت رجل زوال دي حاجة واستأنفت الحج حج بروا ګرځولو کنه حتى إذا فرغت من حجها أمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تصدر إلى التنعيم مع أخيها عبد الرحمن أبو بكر بين أبي بكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذبح لرفضها العمرة بقرة. دا ویلې د سکي کړي وو لکه دغه غای کړي وه که نه لکه عمره یې نه وه کړي بیا هغه په بدل کې څه شي غویل والا کړي وو عمرې دپاره. قال ابو حنیفه کله د طواف هغه کې واقع که نه جنابت یا خیز حالات کې به در باندې شه رسي دم دی دم اکبر رسي دم اصغر چې شتل شي دم اصغر لکه بوزه مزه بلوله که ګړې میږي تېر شي وزه. قال ابو حنیفه عن عبد الملك عن ربيع بن الحراش عن ربيعي بن حراش عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر برفضها العمرة دما. بيتل سديد بارا بدم يركي سيشوا. قال أبو حنيفة عن حماد عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت يا نبي الله يصدر الناس بحجة وعمرة سخال حج عمرة وأنا أصدر بحجة فأمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن أبي بكر
فقال انطلق بها انطلق بها الى انطلق التنعيم ده انطلق معنی خبر بویزه د سره انطلق بها الى التنعيم فلتهل فلتهل ثم التفرغ التفرع منها ثم التعجل ثم د لتعجل علي د امر صيغه څه دي د کې د لام سره کله ټچینګ وکي بیا د ساکن ګرځي صحیح شو عليه فإني انتظر انتظرها ببطن العقبة دي ځکه زه ته منتظر یم بس بیا راوړل سره ځم. قال أبو حنيفة عن محمد بن المنكدر عن عثمان بن دنګي کې ما محمد دي کې سبق زر نشل د سره نقطه وانه سنن عن عثمان بن محمد عن طلحة بن عبد الله عبيد الله قال تذاكرنا لحم صيد بصيده الحلال يصيده الحلال فيأكله المحرم دی کنه مو دی غوخه ذکر وکړو کایو الول سړی احکار وکړلو کنه دې خړل څنګه اوس دا مسله خای خړل شي کنه محرم سره صحیح ده نائم نیت سره فرق نه غورځي صحیح ده تبره دا سي ور رسول الله صلی الله علیه وسلم نائم خو بوالو کنه حتى ارتفعت به دي ذکر خطنا بعد ان مقدر ده کنه نه یاري ارتفعت به چوک نه بس حتى ارتفعت اصواتنا فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال فيما يتنازعون دسكي بحث كوي فقلنا في لحم صيد يصيده الحلال فيأكل المحرم قال فأمرنا مجهول صيغه ده فأمرنا خو جمع كن فأمرنا اجاز لنا خړل شي الله عليه